هغه هنر یا په انګریزي ژبه کې هر هنر په نوم دغه نندارتون د شزینا سوداګرو پیاوړتیا او هڅو د پاره د پاکستان د ټولو برخو استازیتوب کړی. په دغه دستوره کې د سوات ډیرا اسماعیل خان، هزاره ډیویژن، چترال، کیلاش، گلګت بلتستان، د پاکستان د واکلاندی، کشمیر، اټک، چهلم، چکوال، پینډی او اسلام آباد په شمول د شمالي پاکستان یو شمیر شزو سوداګرو ګډون درلودو. زمون کم دا غزیا غ خواتین دی دا غوغه هنر مونږ مخ کی راو او مخ کی مونږ راو نو پاو کی دونه همت پیدا کو چا غوغه خپل هنر مخ کی وباسیا غو کامیاب شي چې دونه غو مهنت کوي کنه نو خبر دا چې مونږ غو مخ کی راو. هر هنر یوازې یو نندارتون نه بلکې د شزینه سوداګرو لپاره یو پلیټ فارم چمتو کوو چې خپل مهارتونه، پیاوړتیا او په تولیدي رقابتي چاپیریال کې خپل سوداګري نندارې ته وړاندې کړي. د پاکستان د سوداګري پراختیا ادارې تر مخه مقصد یې د سوداګري یو داسې نړۍ تصور کول دي چې په کې ښځې واکمني او وده ومومي. سر ډبلی ماتو بیا کورونه ته راوړو. په یوه هفته کې یو لوشي جوړېږي، ډېر ګران کار دی. دغه نندارتون په اقتصادي وده او پراختیا کې د میرمنو د سوداګرۍ په اهمیت تمرکز کوم، کوم چې بې له شکه خپل مهم ځای لري. داسې ایونټس دي دا پکار دی او په دې سره ستاسو یو خو ذهنونه کلاویږي، بل یو علم دی او پکار دا دی کنه اوس 2023 روان دی اور تدی مطابق دا دے یار اس الگ کو جنے کی سفر اگنش دے جکم الگ کم کارون کولی شی آگا جنے کولی شی او مونگ تا پکار دے دے یعنی تدی ہیلپ ہو کم او مین شی دے کم دے یعنی کہ دوانا برابر لیول مانی او برابر دوی لگ مونگا حکم مور کم او کم ایکسٹر تدی را پارسا ایفرس مونگا کولی شو نو وائی ناٹ مونگا تدی مرست ہو کم. جواهرات او غاڼي، غالۍ، لاسي صنایع، خوراکي توکي، د سنگار توکي، د پوستکي پاملرنې محصولات او فرنیچر د دغه دوه ورځنۍ نندارتون په ترڅ کې د پام وړ محصولات وو. د دې ترڅنګ کلتوري پرفارمنس، سیمینارونه او ورکشاپونه، د فکری ملکیت حقونو په اړه د پوهاوي سیشنونه، نیشنل ټریډ پورټل، د ماشومانو میدان هم د دغه نندارتون برخه وه چې د اسلام آباد اوسیدونکو د پاره د هیواد د دغه سیمو په اړه معلومات ترلاسه کولو یوه پراخه ذریعه وه. رابعه پیر، وایس آف امریکا، ډیوا، اسلام آباد.